بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتون کو کاشف عارف یما د پختون عدالت چکم جرګه د لویه جرګه ده په غزي کې موجود یما را سره خوا کې ځوانان موجود دي دلته یو یادگار غونډه کې جوړ شوی دی سپلای پرتی دی شل شیلینګ چکم ګولی دی هغه پرتی دی دا چکم سو 13 ورځ چکم شیلینګ شو په دې باندې دی کې درې ځوانان شهیدان شو په هغه کې دی یو ځوان دغه سامان دی دی سره به خبرې تر کو چې پوره تفصیل به تخلو ډیر زیات مننه ستاسو که خپل تعارف را سره وکي یو سو امیدونه ساتي دغه جرګې نه دغه لوی جرګه چې راغستلی شي ډیر مننه اول خو ستاسو چې زمونږ غږ د نړۍ ګډ ګډ تر رسوي دا هغه یو بدبخت ورځ و د پښتنو چې کوم یو دلته کمی عدالت لګیدلو نو په دې ورځ باندې دغه ځوانان چې کوم را جمع شوی وي دلته د پښتنو یو جرګه کوله نو د دغه چې کوم خیبر پښتونخوا پولیس ته غار اغلل په دای منده یو شیلینګ وکړلو چې هغه حمزه لک دلته هغه شهید شولو دغه دلته هغه سپلای هم پرتی دی کستاسو کیمرامین یو خی په د کانی منده چې کومه سری وینې توی دی هغه یو نشانه ده نو دی هغه کام ته یو پیغام یې پرې خودلو ا دې دوی چې کوم یو ارمان او پغه سخت ورځی کې جدی بشپا هم دلته تیراولا دی باورز هم دلته تیراولا او سخت شیلنګونه په وشول سخت تشدد په وشول په دایمندې اغه به وجود هم د یادغه گراوند پر نه خودلو تر دې حدا پوری چې په دې ځکه شه خپل شهادت هم ورکړلو نو اغه د دوی ارمان اوس یو پر کېږي دلته پښتانه د ګډ ګټ علاقې نه را جمع شوی دی دلته خپل आवाज د دغه مظلومیت ته د دغه کام چې کوم در دې دلې आवाज دغه ګډ ګټ دنیا ته رسوي په کوم امید باندې دغه جرګې لراغلي چې ځوانانو ته به سب فائدہ ملو شي دي دا سدا چې دلته کومو ګورو دا پښتونخوا په وسایل مند دلته چې کوم دا پنجاب یو ډیره پولیسه ست مندې قبضه ده زمونږ د شمالي وزیرستان په کپر کورمایټ مند د دوی قبضه ده دا سې کوم د مومند د مربل ګورو په غي مند د دوی قبضه ده بیا کده کرک ګیس مونږو ګورو په غي مند د دوی قبضه ده دا سې کوم دلته د پښتونخوا بجلی وګورو تاسو په خپل سوچ وکای چې په دې خیبر کې با پسلر وښ ساته کې با یو 2 ساته یا 3 ساته بجلی وي نور به بجلی نه وي نو دا د دغه چې کوم ټارګټ کلینګ د بدامنی ده دا به د په حق کې کېږي د هر علاقې نه د هر حلقې نه خپل کمی مشران راغلي دي په هر حلقه کې جرګه کېږي نخیری ختمی فیصله به کېږي چا یې موږ د دغه ریاست ته کوم پیغام ورکړو ډیر زیات مننه کتون کو دا محمد وسیم صاحب موږ سره موجود د پی ټی ایم اسلام آباد غړیو دلته موږ سره نور غړی هم موجود دي سره خبرې ترې کو خپل تعارف زموږ کتون کو سره کوي کدا راته وي دغه جرګې له په کوم امید باندې راغلی تاسو ډیر مننه ما نوم زبر پښتین وزیرستان سره تعلق ته اسلام آباد پی ټی ایم سره تنظیمي کوي خبره دا ساده چې موږ لږ په افغان مشاک منظور پښتین چې شپږو کنه لګیا دی وبګل دا ارمان وو د پښتنې چې موږ مسګ غون شو او بس اوس داسې خاوره باندې یو چې خاوره موږ شهیدان هم پکې وشول د موږ خپل خاوره او دلته چې کوم ټوټل د نه ټوټل هغې تقریبا داسې ځای نشه پته چې ټوټل سګ غون شول او امید موږ ډېر دی ځکه چې دا ډېر ظالم جابر یا ست دی موږ د شپتلاس کله داسې پالیسی جوړه کړې ده او خو نن انشاء الله د ملا به انشاء الله ماتیږي او د دای هر شوی دی د په حالت به جوش کوی کوم ټینګ نه خبره کړی دی نو مګر دا مطلب یو هغه غلی ده او انشاء الله اوس به دا کم پیسې لا کوي منظور هوټل کې سره غونډ کړل اوس به ته کم شګن پیسې لا کوي بل غختنه مو څه د سوچ مو څه چې سبب په دې جرګه کې به دا سه لوی فیصله سو شي تاسو په نظر کې یاره موږ خو ډېر مسلې لرو مونږ چې کوم اپریشن وشولې کوم د مونږ میسي پاکستان د کوم د مونږ په وسایل مند کاوزه ده کوم د مونږ مشمان د سکول ولا یو څوک بده کنه شه بچا نو زایره خبره ده چې مونږ مسلې چې حل شوی نه وي د سه پاسانه باندې د پښتون وینا لري د پښتون وسایل باندې خامخا به پیسې لا کیږي او ډګه سخت به کیږي او دا یو ارمان ده ان شاء الله چې بده که مونږ کم به پیسې لا کوي ان شاء الله ټول مشکل به پیسې لا کوي مونږ په ټیم دا وکړو چې ټول یې غونډ کړل او چې کوم تاسو پیسې لا وکړي په پیسې لا کې سره یې تاسو څنګه وکړي څه شو ډیر زیات مننه کتون کو مونږ به نورو ملګرو سره نور چې کوم مشران دي سره هم خبرې ترې کوو مونږ سره اوسې